تلتدج وروح بلا منكي تدير بياورو كورانيو بياورو سبيريرو ستاسي نيو جهان مننا دامير مانرا غنيو تاسي دير بهادر كورمانو فرانكا تدوي اترام وقت راجا مسواس تدوي تكرون مواوري بلازيزانو مال من ده كري چاب کړی عزیزانو دولس یو والی د دشمن ماته که چاته خوند ورکوي که چاته خوند نه ورکوي د چمن د پرلت مطالبې به خامخا منل کېږي که چاته بیا تکراروم که چاته خوند ورکوي که چاته خوند نه ورکوي د چمن د پرلت مطالبې نه ناروا دي نه د پاکستان خلاف دي نه د اسلام خلاف دي نه د سړیتوب خلاف دي نن هم سنکیان ته خلک په پاس دي نن هم ایران ته خلک په پاس دي نن هم په یورپ کې لکه امرګري چې وویل په یورپ کې هغه ملکونه لکه جرمني لکه روسیان لکه انګریزان په کورونه یې سره مړه کړل لیکن پاسپورت کمایی پاسپورت لیر کهی دوی وایو ایتا بزی واب الوشی پاسپورت بکه ولا که او کم شتا موارن مرایستا که پاسپورت موش کهو دا وقت چمن اتسگزی نورزی کاروباران خلق کم سی کم و اتزر پاسپورت داری دا دا چمن خلق دا چول وطن دا گرد دغا تجار خلق دی دا زمج بر لکه باندی زمج حال تم زکه دب تربور می دی کور می دی ادیره می دی دغه می دی تیه ما شورا دی دی چو عمر لا بخورم بیجی که خدا کول انشاءالله که خدا کول دا خلق واده کرده دا دا دیر بد خلق دی بد مانا فو مثبت مانا دا سلی دا علامه صاحب دا بل دم پارلمنت کی سینیٹ کی ان شاء الله الرحمن تاسو مګون ژمې ویلي چې دې به دا پروګرام جوړي به ته به موږ ته دعا وکوي موږ به تر ته دعا وکوو درې څلور ناری کوم زه به لمونځ وکم ته بسم الله الرحمن الرحیم نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر پښتونخوا ملي عوامي پارټي زنده باد د پاکستان آئین زنده باد The Pakistan Ain. Zindabad. Inkilab. Zwa inkilab da tayari waki. Inkilab. Bilkul Pakistan. Wos da inkilab per da gawa lardai. Yawa khabara taba. Mera bani kawai. Kada hari party yaas. Jamiyati ulama islam ki zindabad. Pa jamiyati ulama Pakistan ki zindabad. Pa hara party ki yaas. Azizanu. National party bala party. Zmaj da watan. د هغو شتمنیو چې الله پاک زموږ وطن ته راکړي دي افغانستان ته پاکستان ته خچکو ته مروتو ته دا علاقو ته عزیزانو د دې د قبضې دپاره د دنیا لنډهر دلته جنګ جوړول غواړي د دنیا لنډهر یو وار بیا دا زموږ سیمه د دنیا د مسو ساندانو د جنګ میدان جوړوي موږ واضح وایو موږ هیڅ چر نه هلته وای شاباس تا وای ګلباس تا دا اختیار نور کو چې دې ورته جنگ وکړي مر دې چې سره جنگ نه غواړو مر د افغانستان سره جنگ نه غواړو د هندستان سره جنگ نه غواړو د ایران سره جنگ نه غواړو موږ خپل وطنونه اب اردو کې وای جیو اور جینی دو زاره به سره کوو مر به د افغانستان احترام کوو افغانستان مر زموږ راکړي بخیر اکلز دا اوس د ارکان نیولې دي د تاریخ انصاف په سلګونو په زرګونو مشران نیولې دي شرم نه لري بی غیرت ځان مسلمانان دي شرم نه لري د ما شومان په ارکان څخه کالي کاری د سپینجرو خلکو څخه کالي کاری د خلکو په کور نه وځي هلاک د کافر زو دا وایم د کافر زو ته چې د ما څخه کالي وکړي چی شي ویني کمه غشای د چې تا فلاره نه لري
کما غشای د چستا مور نه لري د خلکو په کورونا نه وزي د خلکو مندې به عزت کوي د خلکو الپام به عزت کوي زموږ الیکشن کاوه یو درې څلور سیټه به وو یا موږ ګټلي یا بایللي هغه یې واخیسته عبدالقطادي مبارک شه موږ دا یو لس لرالو ستا به یوه سترګه ژاړي بله به دې خاندي ستا پلار به زموږ بچۍ مني ستا پلار به زموږ د ولس بچۍ مني هر ولس د بلوڅ وطن نعمتونه به د بلوڅ په خدمت کې دا د قرآن حکم دی دا د اسلام حکم دی دا د پاکستان د آئین حکم دی دا د اقوام متحده د چارټر حکم دی چې کوم ولس پر کومه خاوره پروت وي په هغې کې چې کوم نعمتونه رب پیدا کړي دي پر دې باندې د هغه ولس حق دی د دې دپاره عزیزانو موږ راوتلي یو بالکل که څوک خوا به دی که به جنګ نه کوو به دې نه کوو جرنیلان به مهرباني کوي مهرباني به کوي توبه به کاږي توبه ترنسو توبه به کاږي او د پاکستان د ولس به معافي غواړي چې موږ په سیاست کار نه لرو او که نه غواړي عزیزانو لاس به پورته کوئ له کډې پسې راخو په مخه یخو په چانړۍ کله سپیکر بند شو غلی شوه نو اما نمبر وو او چې حالات سم شو مشر پې راغی دوه درې نارو جواب راکوي د خپل موبایلونه تار چاند کوي او لږ په نارې په جواب کې راته سنوئ شابه ټارچونه را وباسئ موبایلونه ټول زر کې اول مشر محمود خان دپاره محمود خان چکزئی تیرا یار میرا یار عمران خان پی ٹی آئی پختنو پنجاب ته وضو لګیا یو او چې که کله کوتک راواخیستو ټول پښتانه به پرې راځئ به ډېره مننه کل جو اتحاد بنا ہے آئین کی دفاع کا اتحاد یہ نہ جنرلوں کے خلاف ہم نے بنایا ہے نہ کسی جج کے خلاف بنایا ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کی طاقت کا سرچشمہ عوام کی پارلیمنٹ ہو عوام کی پارلیمنٹ خارجی اور داخلی پالیسیاں بنائے گی عوام کی پارلیمنٹ بلوچوں کو سندھیوں کو پنجابی آپ کے علاقے میں جو آپ کے پاس اللہ پاک کی نعمتیں ہیں اس کے آپ وجود میں وہ ہیں مہربانی میں پولیس والوں سے اپیل کرتا ہوں خدا کو مانو اپنے بچوں کے کپڑے مت نکالو اپنے بچوں کے ماں باپ کی بھی عزت مت کرو کل تمہاری ماں کی بھی عزت ہوگی کل تمہارے باپ کی بھی عزت ہوگی مہربانی عزیزانو مرزو یو چا مېلمانه یو کور پسې راځئ مه هغه به د لږ شکر سلام علیکم جنګ اعلان ورته وکړه یا مطالبې اعلان ورته وکړه سمه ده خلک درته درته خدای درته درته دا بیا راغی د چمن ځوانان څه شي غواړي جنګ غواړو مشر به نه یې لکوو مطالبه شر نه لیږي ښه به مشر یې لکوي اوس عزیزانو دا د چمن جنگ د چمن د حقوقو جنگ به اوس عمر ایوب کوي دغه ملایان به یې کوي تحریک انصاف به کوي پښتونخوا ملي عوام پارټي به یې کوي درد ولس به یې کوي هیڅوک قربان